دا شعر مې د تې کنا بیگانه ته دا شعر وېسته کړ شو تا چې زماده سپین رخصارو لیدو ما دې په بډه کې سرمارو لیدو ستا په دې بډه کې ټوپونه وهل چې د غسینې مې سم کارو لیدو بیا دې په لاس کې ټینګولی نه شو بیا دې په لاس کې ټینګولی نه شو زما په خرنګو کې غارو لیدو او نوشین به څو کچر شعرونه وایم دلته کې زړه ستا په درزارو لیدو برکت علي په دې خوشاله اوسه بس دغه تاله چې مې کارو لیدو ماله بڼه پوخ کې نو پوخ په دېره کې نو یوازې او چې زه درسره یم نو بیا او چې زه درسره یم نو بیا پیما یم چې زه درسره یم د جنت شپه دا ولې د جنت شپه به وه خوږې خوږې خبرې کوم او ستا له خولې نه خو چې خوږه خبره راونه وځي مخامخ نو ولې وس شرمېږې څو وس شرمېږې څو په تا نه دي اورېدلي وایي شرم حیا مه کوه شرم حیا مه کوه شرم په اګو کې دی وایي شرم حیا مه کوه شرم په اګو کې دی او خواله کې مې رالي نو نشې مې کو ناټو کې دی قسمت چې و نو کېدی شي چې تا لینم چې ته به څنګه یې ولې ولې خبرې خو دې ډېرې ښې دي که تا یو شعر درته بل ویمه وایي که نه وایي مینه خو د یو شي سره کېږي تا ته پته ده وایي مینه خو د یو شي سره کېږي تا ته پته ده وایي غټه چې خوټه ده نو ځکه مې خوښ شوی دی وایي غټه چې خوټه ده نو ځکه مې خوښ شوی دی نو دغه شعرونه دي نو صحیح صحیح پته راکړه درځم مګ صحیح صحیح پته راکړه درځم در پسې میلالې دوله کومه پته ده د ډایوو خواته ښه چې پاپل واړې ستاسو کور دي صحیح ده نو ما سره به کوم ځای میلاوېږي پلوي چې کوم ځای تللی ته به را تللی ستا کوم ځای خوښ دي اوس ما څه لیدلي د مینګه واره ما ته به کوم ځای پته وي ما کومه لیدلي ده الا په پارک کې به څنګه میلاوېږو ناست ناست له خو زه دغلته م درتلی شم نو کوم ځای چې ستا ګراج دی سم میلاوېږم هغه داسې که نه وایي که نه وایي چې په غېږ کې دې راټینګکم جانانه بیا په ګوتې درته چینکم جانانه که د تور شي نه هېرېږې مه هېرېږه په پوډرو به یې سپینکم جانانه ته خو ویله مرچکي په شانتې تریخ دي زه به خوږ تا ته ګبین کم جانانه که ببر دې د ځنګل په شانتې ښکاري بال سپا باندې به شین کم جانانه او په دې خوله کې ولا کې د زور بته کې که نعمات پتا لګین کم جانانه زه نو شین پتا مې نه ته پوهېږي که نه زړه بدله شین کم جانانه هسې نه په پیسو یې دی مه